د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنی چارو وزارت خاص استازي زلمی خلیلزاد د بیروت له انسټیټیوټ سره په خبرو کې ویلي چې له افغانستان څخه بهرني ځواکونه په داسې حال کې وځي چې چارواکو دا وپتیل نظامي حل لار نشته. د وخت په تیریدو سره دا مسله په دلایلو روښانه شوه او د دې لپاره وخت ډیر کم دی چې دا څرګند شي چې نظامي حل لار نشته دی. طالبانو خپل تشکیلات له سره بیا تنظیم کړل او د مختلفو لارو څخه نظامی هڅې وشوې چې طالبان د داسې لارې منلو ته چمتو کړی شي چې دوی او نورو افغانان ته د منلو وړ وي، خو دغو لارو کار ورنه کړ. له همدې امله ولې هغه کار ته ادامه ورکړو چې موږ پرې دا قضاوت کړی دی چې دا کار نه ورکوي. په همدې حال کې امریکایي ډیپلوماټانو نن پنجشنبه په ازبکستان کې د مرکزی آسیا هیوادونو له مشرانو سره په یوې غونډه کې له افغانستان څخه د بهرنیو قواوو له وتلو وروسته هر ډول تهدید ته د عاجل ځواب ورکولو په اړه بحث وکړ. د دې لپاره چې د افغانستان د راتلونکي لپاره یو قوي سیمه ایز او نړیوال ملاتړ رامنځته کړو، په کار ده چې د افغانانو او د خپل مشترک امنیت لپاره یو ځای کار وکړو. بله موضوع چې غواړم ذکر کړم، هغه له کووید وروسته په ټوله سیمه کې د اقتصاد بیا رغول او پراختیا ده. بلخوا د شانګهای د همکاري سازمان غړو هیوادونو د چهارشنبه په ورځ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دي چې یاد سازمان د یو خپلواک، بېطرفه، متحد، سوله ایز، دیموکراتیک او یو هوسا هیواد په توګه د افغانستان د پرمختګ ملاتړ کوي. موږ باور لرو چې په افغانستان کې وختي توافق کولی شي. د شانګهای سازمان په سیمه کې د امنیت او ثبات د رامنځته کېدو او ټینګښت کې مرسته وکړي. له همدې امله موږ د افغانستان له حکومت او خلکو څخه غواړو چې د سولې د رامنځته کېدو، د اقتصادي پراختیا، د ترهګرۍ او توندلارۍ په وړاندې په مبارزه او د مخدره موادو پورې د اړوندو جرایمو په وړاندې خپلې هڅې زښت ډېرې زیاتې کړي. له افغانستان څخه د بهرنۍ قواو د وتلو له پیل سره سم د هغې هیواد په بیلابیلو برخو کې جګړې زیاتې شوې دي. د افغانستان د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب د امریکا له NPR راډیو سره په مرکه کې ویلي دي چې د سرحدي دروازو نیول هغوی ته د تعجب وړ وه، ځکه دا هغه څه نه و چې دوی یې توقع درلوده. خو ښاغلي محب زیاته کړې په داسې حال کې چې طالبانو په څو ښارونو بریدونه پیل کړي، اما پرمختګ یې نه دی کړی، ځکه ډېر کلک مقاومت موجود دی. سمیع الله جلالزای د امریکا غږ.